یاسمین خان د پښتو فلمی صنعت یو مشهور نوم دی. هغې د پښتو په مشهور فلم یوسف خان او شیربانو کې د شیربانو کردار ادا کړی و او د دې فلم د وجې نه یې ډېر شهرت موندلی و. یوسف خان او شیربانو د پښتو ژبې او ادب یوه مشهوره رومانټیک کیسه ده چې دا د اسمیلا سوابی علی حیدر لیکلې وه چې په دې کیسه باندې په کال 1970 کې د پښتو ژبې اولنی فلم جوړ شو یوسف خان او شیربانو په نوم. یوسف خان او شیربانو فلم جوړولو نه مخکې یاسمین خان د وحید مراد اردو فلم دیور بابی په 1967 کې یو وړوکی غوندې کردار ادا کړو او د دې نه پس چې کوم دی نو دې د اردو او پنجابی فلمونو کې واړه واړه کردارونه خپل. خو کله چې د یوسف خان او شیربانو فلم شروع شو د پښتو فلمونو ډایرکټر عزیز تبسم یاسمین خان په دې فلم کې هیروئن واغسته او د فلم ریلیز کېدو وروسته یاسمین خان د پښتو فلمی صنعت کې ډیر شهرت وموند. یوسف خان شیربانو کې اداکار بدر منیر هم په لومړي ځل د یاسمین خان مقابله کې هیرو واغستی شو او دغه وجه ده چې دې دواړو د پښتو فلمونو صنعت کې ډیر زیات شهرت وموندو. د یاسمین خان اصلي نوم شمشاده و او د فلم په نړۍ کې د یاسمین خان په نوم مشهوره وه. د نورو پښتنو اداکارانو په شان د یاسمین خان ژوند هم ډیر د مشکلاتو نه ډک و. دا د خیبر ضلع جمرود سره تعلق لري او دا په کال 1950 کې زیږیدلې وه. ځینې خلک وایي چې یاسمین خان د افغانستان وه او د دې پلار د افغانستان نه راغی او د خیبر جمرود په علاقه کې اوسېده. یاسمین خان لا وړه وه چې مور یې مړه شوه او پلار یې دویم واده وکړو چې د یاسمین خان پلار دویم واده وکړو نو د یاسمین خان نیا دا کراچۍ ته بوتله او هلته یې لویه کړه. او ویل کېږي چې یاسمین خان په اول ځل د دې ماما د فلمی نړۍ سره پیژندل وکړه او په لومړي ځل یې د وحید مراد د اردو فلم دیور بابی 1967 کې وړوکې غونتې کردار وکړو. خو چې کله په 1970 کې د پښتو لومړی فلم یوسف خان او شیربانو جوړ شو دې فلم کې یاسمین خان د هیروئن او اداکار بدر منیر د هیرو کردار ادا کړو. د یوسف خان شیربانو د فلم ډایرکټر عزیز تبسم هغه څوک وو چې چا بې شمېره د پښتو سوپر هټ فلمونه جوړ کړي دي. په هغه وخت کې یاسمین خان صرف د 15 کالو یوه ځوانه جینۍ وه او کله چې په کال 1972 کې د هغې لومبه د اردو فلم جہاں برف گرتی ہے ریلیز شو نو دې فلم کې هم یاسمین خان هیروئن وه او بدر منیر دې سره هیرو وو او دې فلم هم ډیر زیات کامیابی وموندله او دې دواړه د پښتو فلمی صنعت کې ډیر مشهور شو. د یاسمین خان دویم د پښتو فلم ادم خان درخانه هم ډیر کامیاب شو. د یاسمین خان د پښتو پنځم فلم د ماجبینی په نوم وو چې په کال 1973 کې د اداکار کوی خان په مرسته جوړ شو. خو
د بدقسمتۍ نه دا فلم کامیاب نه شو. اوربل، عجب خان افریدی، موسیٰ خان گل مکی، میلما، دیدن، خانہ بدوش، ارمان او داسې نور ډیر کامیاب د پښتو فلمونه جوړ شول چې یاسمین خان پکې هیروئن وه. او دا ټول فلمونه د پښتو د فلمی صنعت سوپر هټ فلمونه شو. له دغو سوپر هټو فلمونو وروسته یاسمین خان د ساکی نومې یو اداکار سره واده وکړو او یوه لور یې هم پیدا شوه. خو د ساکی او د یاسمین خان ترمنځ اختلافات پیدا شول او یاسمین خان د ساکی نه طلاق واغستو. بیا یاسمین خان دویم واده د لاهور د باری سټوډیوز د مالک خرم باری سره واده وکړ او د دنه یې هم یوه لور پیدا شوه چې د هغې نوم قرۃالعین دی. د یاسمین خان دویم واده هم ناکام شو او د دې نه پس یاسمین خان دریم واده د عارف الله نوم یو سړی سره وکړ. عارف الله د پښتو فلمونو ډیر شوقین وو او غوښته یې چې د پښتو فلم جوړ کړي. د فلم د شوټینګ دوران عارف الله او یاسمین خان یو بل سره مینه پیدا شوه او واده یې وکړو. د عارف الله سره د واده نه وروسته یاسمین خان د عارف الله د سخت طبیعت د وجې نه فلمي صنعت پرېښودو او یاسمین خان په فلمونو کې د کار کولو نه عارف الله منع کړه. د یاسمین خان ګاونډیان وایي چې یاسمین خان ډیره ښه او مهربانه ښځه وه. د هر چا به یې د خپل وس مطابق مدد کاوه. د عارف الله سره واده نه وروسته هغې د پښتو فلمي صنعت نه مخه وکړه او پاتې ژوند یې په کور کې تیر کړو. د یاسمین خان اولنی فلم یوسف خان شیربانو چې په 1970 کې جوړ شو ډیر زیات پیسې یې وګټله او دا نه صرف په پېښور کې بلکې په کراچۍ کې هم ډیر اوچلېدو. یاسمین خان د خپل اوږد فلمی ژوند کې په 150 فلمونو کې کار کړی دی چې په زیاتو فلمونو کې ورسره اداکار بدر منیر هیرو وو. د بدر منیر نه علاوه هغې د اسف خان، جمیل بابر او بیدار بخت سره د هیروئن په توګه هم کار کړی دی. یاسمین خان د اردو او پنجابي فلمونو کې کار هم کړی دی خو هغه یوه پښتنه جینۍ وه نو د اردو او پنجابي فلمونو کې دومره کامیابه نه شوه او صرف یې د پښتو فلمونو طرف ته مخه وکړه او دې کې ډیر شهرت وموندو. دا مشهوره او کامیابه اداکاره په 1997 کې د اپریل په 15 نیټه قتل کړی شوه. د هغې د وجنې تورونه مختلف ولګولی شو خو کله چې دا خبره پر اصرار شوه نو حکومت د هغې قبر وکنستو او د هغې پوست مارټم یې وکړو او دوباره یې خاورو ته وسپارله. د پوست مارټم نه پس د هغې میړه عارف الله د هغې د وجنې په وجه ونیولی شو. د یاسمین خان قبر د کاکشال قبرستان په پېښور کې دی.